چې روژا دین وی او فول وګیم وی او بیا دې ته دعوت ملو شي د کوربه ریسټورانت دی بوفه د ځای کې مو ځون سره مرګری مرو وخه جوولو سفر مو جوړی کړل کوربه ریسټورانت طرف لا روان شو او په لیارې باندې ډېرې خېخې نظرې راتللې سفر مو جوړی و کوربه ریسټورانت لا روان رسیدو اې دینې لوګو دوه درې شورتس مو سینماټیک خستي غم تاسو چک کوي بہترین خبر پکې دا ده چې سی وی اوم تاسو لپاره پکې کاته شي کچره تاسو یې مودې ویډیو غوښنی خوخیږي نو کایندلی تاسو یې مودې اکاونټ فالو کو.